پریراوریږي له اسمانه رحمتونه مبارک دستارونه مبارک پریراوریږي له اسمانه رحمتونه مبارک دستارونه مبارک بهرن افغان له مدرسې نه شولو فارغ دي جامعینا بهرن افغان له مدرسې نه شولو فارغ دي جامعینا قاری صاحب عثمان پراشل ارمانونه مبارک دستارونه مبارک پریراوریږي له اسمانه رحمتونه مبارک دستارونه مبارک عبدالهادي د زړه تسکینه سودس ښایسته ده او حسینه عبدالهادي د زړه تسکینه سودس ښایسته ده او حسینه ظهور ته ورکړل پاک الله لوړ مقامونه مبارک دستارونه مبارک پریراوریږي له اسمانه رحمتونه مبارک دستارونه مبارک سودس جانان مبارکېږي لکه ګلاب ریحان کارېږي سودس جانان مبارکېږي لکه ګلاب ریحان کارېږي فواد الله کورنۍ کړي افتخارونه مبارک دستارونه مبارک پریراوریږي له اسمانه رحمتونه مبارک دستارونه مبارک یا سرخه کړي کوششونه ورته خوشاله دي ورونه یا سرخه کړي کوششونه ورته خوشاله دي ورونه سنا